وایي د وره په خوله کې یوه خوله راکړه ښایسته جانانه د وره په خوله کې یوه خوله راکړه ښایسته جانانه وظیفه راوړه خدای دې وبخښه راځه جانانه او کافرو زلفې دې خدای پوه کړه چپ طالب یم زه کافرو زلفې دې خدای پوه کړه چپ طالب یم زه که یوه شپه راباندې واچوې چاپه جانانه ورسېږي له جرمني څخه راغلی مېلمه عزیز سرشار صاحب ته چې راسي او خپل شعر واوروي سلامونه درناوی ډېره درنه غونډه ده زه خپل شعر نه لرم د رحمتشاه صاحب صاحب یو شعر چې پښتو ته لیکلی دا ستاسو سره شریکوم منورین خو یا کتاب خوري یا کتاب وپاړه منورین خو یا کتاب خوري یا کتاب وپاړه پښتو ژوندی ده په هغوی چې کتاب نه پېژني ساینس صاحب یو غزل لیکلی پسرلي کې دی پښتو بل ته بچی لوی کړي څه بدبخته یې پښتو بل ته بچی لوی کړي څه بدبخته یې پښتو نه مرې څه بلا یې بلا سخته یې پښتو خپلو مېړنو درته یو خپل سپرلی رانه وړ خپلو مېړنو درته یو خپل سپرلی رانه وړ ګل نه شوې که څه هم د ګل لښته یې پښتو خام کو چې په هر څومره اجزاو اډانه وي خام کو چې په هر څومره اجزاو اډانه وي ته د پښتانه د بنیاد خښته یې پښتو ستا د شازلمو ژبې پردۍ سترګې پردۍ دي ستا د شازلمو ژبې پردۍ سترګې پردۍ دي ته پرېوتې داسې د خپل تخته یې پښتو او ژبې زرغونېږي په سپرلي د ثقافت کې ژبې زرغونېږي په سپرلي د ثقافت کې ته په خپله خاوره کې بېکښته یې پښتو ډېر د قدرمن ورور سرشار عزیز سرشار صاحب څخه ډېر زیات مننه